یو صحابی رسول الله مبارک لرا کہ یا رسول الله صلی الله علیه وسلم کور کی ډیر زیات به برکتی ده به برکتی ده وی چې اوس سیس باروري او داغي فایده به کم وي فایده به ډیر کم وي رسول الله مبارک وته لکه موږ په خپل کور کې دولرو بل فرض غنم رو جوار رو سبزی رو وغیرہ جامع رو کپری رو ٹھیک بھی رہا کبھی برکت دے یا رسول اللہ مبارک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وتوی ہر سس چروڑے کوتا باغی یوزل آیات الکرسی وایا اللہ بدی پتول کور کی برکت ہے زمادہ خوگ اسلام عزت مند و مشران و کشران و دوستان و اللہ رب العالمین منگا تاسولا او زمنگا استاسو دا ہدایت او دا رہنمائے او دا دوالو جہان او دا کامیابی دا پار یو عظیم کتاب قرآن مجید را کرے دے او قرآن عظیم و شان دیر برکتی کتاب دے او بیا دیر قرآن اللہ رب العالمین پا تمام کتابونو باند سرداری او باچاہی او مقام وا کرے دے دا خبر آیات ساتے چھے اللہ دا آدم علیہ السلام نراوال تر دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری دا خپلو بندگانو دا ہدایت او دا ہر وقت پیغمبر و نبی چراغلی دا وی دا ہدایت دا پر اللہ ار وقت کتاب او صحیفی را لگلی گلی نو دا آدم علیہ السلام نراوال تر دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری یو سلو سلور کتابونا چاہیے کہ سل صحیفی دی او سلور پکے غٹ کتابونا دی دارا لی گلی گلی مختلف پیغمبران بے پدی طول یو سل او سلور کتابونا صحیفو کے سید القطب یعنی در طول کتابونا سردار اگے قرآن مجید گر گرے دی او قرآن مجید دی علوی مقام علوی مرتبہ ورکڑی دا دا سیو کتاب دی رونو چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی لا نبی بعدہ ولا کتاب بعدہ نہ زمان پس بل پیغمبر رازی او نہ زمان پس دا ہدایت دا خلق دا پارا بل کتاب رازی اسمانی نرونو گورے دا تاسو اسمو گورے چھے کلا اللہ رب دا دی دنیا پا دی زندگی کے منگو گورو یو فنکشن جو شیو یو مجلس جو شیو یو جلسہ جو شیو نو تاسو خیالو کے پدی جلسہ کی چھے آخری گم مہمانی خصوصی وی یو سنگ آگا خطاب دو کی بس جلسہ ختم شی بیاسو کی ساری گینا دا دنیا چھے ملا پیدا کرا یو فنکشن ہو یو تقریر ہو یو مجلس شروع مختلف پیغمبران راتل ہدایت اگر بیان بے کو تقریرون بے کول مہمان خصوصی جناب محمد رسول اللہ را او چاگا گا مجلس ترانی و مجلس کی بیان ہوکا بس اگر مہمان خصوصی ہو بس جس سمر دمو اگر اس ختم شور سور بس داگا گا تقریر بر نافیز دکشن دا کتاب لوی مقام لرید دی کتاب اللہ وی بس دا قیامت دا روز پوری دا بل کتاب ضرورت نشتا دا کتاب دا سی جامع و مانع دے چھ دا آغی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دور در آوال تر دا قیامت دا روز پوری بدا نافذ العمل نسیل قدل کو تبی جو اس رو قرآن شریف زبن طول دیر برکتی دے ہر یو صورت دیر برکتی دے ہر یو سپارے دیر برکتی دا خوبیا پا قرآن شریف کی مختلف صورتوں نے دیچے صورتوں نے پکی یو سل او سور لس او دقشان رکو گانے پکی صدفہ سے پینزو سو دی رکو دیتا اگر مختلف آیاتوں نے جمع کری او بیا غیر یو رکو جول شویتا سو پیجنے او دیر سپاری دی او آیاتوں نے پکی سو دی شپک زارا داگا مشہور روایت چکم دی شپک زارا شپک سوا او شپک شپیت آیات دی پکی شپک زرا شپک سوا او شپک شپیت آیات ہے 6600 چی آسر مشہور پہنچنی اس رو ہر یو آیت دیر برکتی دی خو اللہ رب العالمین پا دی 6600 آیات دنو کی چی سردار آیت گرزو لی دی
سید الایات ګرځوري د شپږ زره او شپږ سوه شپږ شپېتو آیاتونو سردار چې کوم صورت دی هغه یو آیت دی. هغه آیت ته وایي آیت الکرسی. او اکثر ملګرو ته تا یاد رولو دا د قرآن شریف د ټولو آیاتونو سردار دی. او په قرآن شریف کې د ټول سورتونو ټولې رکوګانې ټولې سپارې ټول آیاتونه دا ډیر لوی مقام لري ډیر عظمت لري. خوراوا بجمون د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک خلو چې دا هغې گفت هغه داسې وي چې هغه د الله د طرف ته وي. نو دا رسول الله مبارک فرمایلی دي چې په قرآن شریف کې د ټولو آیاتونو سردار دا آیات الکرسی ده. او دیتے سید الایات ویلی دے. او بیا رسول اللہ مبارک دا ویلی دی چی دا دی عمر عظیم آیت تا قرآن شریف کی بلنشتا طول دا عظمت ماتا توی خو یو شیز دا سرداری ورکے کرا نو دا قرآن شریف سردار آیت اگا آیت کرسی دی دا رسول اللہ مبارک بارک دا باقی نا پا حدیث نو نن رو دا آیت کرسی بارک رتا خبر اکر او دا دید پار رتا کو چرمو اللہ رب العالمین من تا پا دی دین کے دیر ریف دین اخی دی ما پا تیر جمعتا سیو بیانو کو چی عمل صالح چاہو کنو اللہ بولی دنیا کی فیدی ورکی و خیرات کی رمی نام ورکی نیک عمل دا کمال دی دا میرے تا پا تیر جمع پا تفصیل سر پا دی بیانو اس پا دی نیک عمل خو مختلف دی پا دی نیک و عمالو کیو دا آیات القرسی تلاوتم دی اس دا دی آیات القرسی دا تلاوت دنیاوی و اخروی دوم رفی دی دوم رفی دی چه اللہ رب العالمین حقیقت دا دی آیات دا دیر روی مقام ورکرین اس زمان سستی دا زمان کاہلی دا زمان بدقسمتی دا زمان دا ہوئے چه زمان گا عام و خلق و تدایت ندی یاد یاد دی دیر تا بیادی و اکثر خلق و تدایت ندی یاد او دا آیت چې چا ته نه دی یاد او څوک یې تلاوت نه کوي ورنونو یاد ساتی زموږ علما وایي دا ډېر لوی خیر نه محرومه دی. اوس به تاسو ته د خیر پته ولګي چې دې کې الله زموږ دپاره دنیاوي او اخروي څومره پیدا کړي او موږ د دې خیر نه ځان محرومه کړی دی. نو د دې نسبت باندې مې راته نن د دې جمعې باندې د دې بیان کوم چې رونو د دې خیر نه ګورې محرومه نه شي. تاسو زموږ رونه یې مسلمانان یو یو مسلمان با دبل مسلمان خیر خواهی خواه کئی اغلا با خیر ور کئی زمانگا سنگا چلی طالبان و علمو تا دا آیات یاد تی زیم چه هر انسان دا آیات یاد کو یادی گی نا زان پا دی پس طریقہ با دی اولی کے اوپجیب کی دی پروتی او دی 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 ورد کئی کم کم وقت میں ورد کئی غرد رکول بیان ہے نو دا دینا با انشاءاللہ زان نمحرومو پا دک نسبت او دویم میں مقصد دا دی د دې وظایف چې زه بعضې وخت تاسو ته فضیلتونه بیانو قسم دې زما یو مقصد دا وي چې خلکو ته دنیاوي فایدې ملو شي او دې مقصد دا وي چې اخروي ملو شي. آیات الکرسی له الله مقام ولې ورکړی دی مرتبه ولې ورکړی دی رونو زموږ دپاره د ټولو نه اوچت څیز او اساس بنیاد چې تاسو وایې چې بنیاد زموږ د یو څیز مضبوط وي نو عمارت ډېر مضبوط وي. تاسو ګورئ نه چې څوک دا بلډینګونه جوړوي او خيار سړی وي هغه بنیاد مضبوط جوړوي بره بیا خېجا زمون بنیاد څه دی رونو زمون بنیاد په دین او په اسلام کې هغه توحید دی. توحید دا الله وحدانیت الله په جندل الله سره تعلق جوړول اوس د آیات القرسی ټیک ته دنیاوي فایده هم دیږي دی. خو دا ولې ډېرې دي رونو دی کې به موږ الله پیژنو چې الله زموږ کم ذات دی سنگا ذات دی اور رونو چکل اللہ منگو پی جاندہ نو دا اللہ عظمت پا زمان پا سلونو کے راش اور چکل عظمت راش رونو نو بیا انسان تا نیک یو ولو کے شان مثال وی بیا بس پا مخزو جی میں دی پا وقت بس کو اے یو یو دا ماشین دی دا دی ماشین پا دی زل کے اول دا دی پلار عظمت نیم نا پو امی نبی نو کل دا پلار دا گیر رو نیسی کله دا پلار دا وګرو نیسی کله دا پلار په ګوسو شي خو چې دی ماشوم ته کله لږ شان وی شي او دته دا دا پلار دا عظمت پته ولګي دا بچی اوندا غدي چې حلالي بچی میونه کمل بچی دا بچی بیا دا پلار په مخ خبرې نشي کولی
دا حاجی صاحب بیا دا پلار مخ کی خبر نشی کولی ولی اگا عظمت دا دسل تر آگی او بیا دا پلار دا خلین خبر اوتی نوی چنی کامل اولادی او بچی بیا پا مخ عمل نوی ولی دا اگا پسل کی دا دی پلار عظمت دی یا پا دی علمو سر خلق مین سال نو دا علمو مین علم چا دی عالم اگا عظمت دا دا پسل کی بی نو بیا دا اگا عالم مخ کی دی مخوین دا باز خلق خدای پاک دی دا غوی حیا او عزت ساتي او الله دې خوشاله کی چې مونږ مخوین نو نسوار به راځي چې زر به پټ دا ولی د د پسل کې زما یا د بل عالم یا د بل عالم عظمت دی لوی یی دا چې یاره دا زموږ استاد دی دا زموږ امام دی نو دا غو مخ کې نسوارم نه چا د قشان نورو دا میرا تولو کې غټ مثال دی چې دا الله عظمت کله زمو پسل کې راغی تاسو دا الله په ذات یقینو کې موږ دا بزرګان لیدل دي چې کله دا الله نوم باغشت شي وی ورته دا ولی دا وی پسل کې دا الله عظمت دی کافران ولی کافران متعلق الله په قران کې یو ما قدر الله حق قدری ای وی دې کافرو دا الله قدر نه څنګه چې الله قدر پکا نورونو دا اللہ عظمت با زمان فضلوں کے لیکن مو خالا نشبی دی پلی دنیا کی او پا دی دنیا کے ناممکن آدھا لا تو درکوہ الابصار ادراک نشکولی دا سترگی دا اللہ دا عظمت اللہ با منگا انشاءاللہ انشاءاللہ دی جمعی دا روزی دا خاطر او دا جمعی دا برکت دے اللہ کل دیدار منگا را کی اب منگا پا آخرت کی پا جنت کی کو اللہ دی منسیب او دکی گی با انشاءاللہ و تعالی نو دنیا کے منگ اللہ نشو بھی دلی نو اللہ بسنگ پی جنو پا قدرتو نو بے پی جنو نو ما تا گو رہے پا دی آیات القرصے کی دا اللہ دا عظمت لس زبردست صفات رسو بے بیا پا دی بانے خبر آو نو زمان مقصد دا دی چھ منگ اللہ کو پی جنو دا دی و جزر تا آیات القرصے فضیلت او بیا با انشاءاللہ کو پا دی جمع شو کو پا دی جمع نشنو پا آئند جمع برتا بیا دا آیات القرصے دا یو دا دقی لسو صفاتو دا لس کمی جملی چی راگری دی دا یو یو جملی برتا تفسیر کم ستا پزل کے و پخبل کینی چی واقعی اللہ ذات دیر بیدی نو دا آیات القرصے و بیا تا تیر پا شوق بیدی دیر پا دیر بیدی خدای دا مجھے توفیق راگی فضائلو کلونو دا دی ماتا توی چی دا عظیم آیات دی یو زل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سید القراء چی دا صحابو کی دا طول نا اچت قاریو دا غنو عبی ابن کعب عبی ابن کعب عبی ابن کعب سم رکھ لوی قاریو نو بازی وقت کستا سخیالی دا قاریان دیر کل تلاوت کی دیر کل تلاوت کی نو علماء و دی تلاوتو کا یا یو کس چٹرو لیگو یہ رجیب دی پلان کی قاری سے بلک تلاوتو کا دیر کل دی دیر کل تلاوت کی نو تلاوت دیر کلی بی نو تاسو زگور ہے چی بالفرض یو قاری تا زبا دویا بچی یو عام سری وطوی چی تلاوتو کا او کو یو قاری تا داس یو عالم وی چی تلاوتو کا او کو یو قاری تا دویا چا چی بالفرض یو دیر وی مفتی وطوی نو خوشحالی کی کنا اے رو یو زلو بی ابن کعب ناسو رسول اللہ مبارک و لاغی و بی ابن کعب وی جی لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوائے وی لک تلاوتو کا وی ولی اللہ اکبر وی جبریل دا عرش نراغی و ما تیوی چی اللہ وی چی عبی ابن کعب تو وی چی اللہ وی وی اللہ وی اللہ سمان یا اللہ زمان نمو آغشت عبی ابن کعب بور الوی صلی و نو دیر کل عالم نو رسول اللہ مبارک یو ظل وطوی عبی ابن کعب ایو آیت اعظم من کتاب اللہ وی دا اللہ پا کتاب کی دا طول و نعظیم آیت کم یو دے نو دا صحابہ و دیر بادا و خلق وی اللہ و رسولہ اعلم وی اللہ دا اللہ رسول تا پتہ لگی زنش دا ادب و ادب صحابہ کے دیر بھی ادب کوئی سوال جواب باورتم دا رسول اللہ مخی بے جرت نشکولی نو بیا وته رسول الله مبارک وی ایو اعظم آیت من کتاب اللہ دا اللہ پا کتاب کی دا طول نو چت آیت کم یو دے وی اللہ اللہ و رسول اللہ اللہ و دا اللہ رسول جیسے پدریم زلی وطو وی تاسو یقین دا خدے پا ذاتو کے پا حدیثو کے جمال رازی وی رسول اللہ مبارک وی بدی سینہ لاس کے سوال
وی وای کم یو آیت دی چی دای و تلاس کی خود نو بی ابن کامی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زما پنیز ما دا قرآن دیر بی تلاوت کلی دی زما پنیز چی پا قرآن شرکی دا طول نا عزیز ترین آیت یا غایت کرسی را حضر رسول اللہ مبارک جواب رسول اللہ مبارک والا پسی نبی آلہ اس کی خود وی ابو المنذرہ رضی اللہ دا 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 کنیتو نو بی ابن کامی وی ابو المنذرہ دا خلی و خشتا علم دیتا تا مبارک کی تا بالکل صحیح جواب چی پا قرآن شریف کی دا طولو نا عظیم ترین آیت آغا آیات کرسی دا رونو دا لوی عظمت و لوی شان و لوی مقام داری او سون لوی مقام دی یو بل حدیث کی رازی وی چاچی دا دا قرآن شریف سلورم اسی سا دا ایک چوتائی چوتا ہوئی سلورم آئی سا سلورم ایسی مطلب سا دا سلورم ایسی مقصد علماء دو بیانی یو مطلب داری چی پا قرآن شریف کی خو مزامین دیر دی قصصم دیر دی امثالم دیر دی خو سلور اہم مزامین دی بیا بیا رکھا چاہتا بیان کر یو پا قرآن شریف کی اہم مضمون چی دی نو اغدی توحید باری تعالی چی اللہ یو نو دا دا قرآن شریف ایک چوتائی حصہ دا دا چی دی کے مکمل دا اللہ توحید بیان شریف دا خو علماء وی دا ٹھیک دا خو دویم نمبر مقصد دا دی چاچ آیات الکرسی دروازی سلور زلوی سلور زلہ نو رسول اللہ مبارک وی لکہ سنگا چی صورت اخلاص تدری زلوی نو دا کشان جی آیات الکرسی سلور زلوی نو چی سلور زلہ دیوی نو لا الحمد و نرعوال تر دا وناسا پوری دا غن قرآن سواب بدی اللہ با عملنا بکنی نو دا دا قرآن شریف ایک چوتائی حصہ یو صحابی رسول اللہ مبارک لرا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کور کی دیر زیادہ بی برکتی دا بی برکتی دا گوی چیو سیز براؤنی او داغی فیدہ بکم دی فیدہ بڑی رکم دی رسول اللہ مبارک وطایی لکا من پر اقبل کور کی دولر رو بالفرض غنم رو جوار رو سبزی رو وغیرہ جامی رو کپری رو دیکی بیر آیا تبی برکتی دا یا رسول اللہ مبارک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وطوئی ہر سیس چروڑے کورتا باغی یوزل آیات الکرسی وایا اللہ با دی پتول کور کی برکتا چی صحابی وی دا آئین پس زمن پا کور کی چرکم دا غلی کا میران رہی دا ضروریات زندگی کا میران رہی نو دریم نمبر نمو غٹ فیدہ دادا چی دا پا کور کی برکتی راولی او سلورن نمبر دا آیات الکرسی فیدہ دادا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوزل پہ یو مقوی وی دیر بدنصیب دی او دیر نیکبخت ندی آغا انسان چی کم انسان صدیق او کم انسان عابد نوی او سوک آیات الکرسی نوی نوی نو تا دیر بید بدبخت دی دیر سپیر دی سیوا دا صدیق و دا عابد دا علماء وی دا دی مطلب دا دی چی کم سری آیات الکرسی دیر ورد کئی سمرا ورد کئی کئی زمرا تیا بیانو ما نو دا انسان با اللہ رب العالمین دا عابدین و عابد ستوی عبادت گزار دی با اللہ رب العالمین دا دی آیات الکرسی دا برکتا پا عابدینو کیلو کی عابد دیتا ہوئی چھ طولش پا اللہ تا عبادت کے یو دروزی ہو جائی نو چی یو سوز اللہ دیوی لاغا مقدار رتا زوی ما دا دی دا برکتا بتا دا اللہ پا کتابونو کی عابد لکلی کلی صدیق بلی کلی کلی صدیق ستوی رشتون کتا او یادا دے مطلب دا دی چی کم سلی دا آیات الکرسی تلاوت دیر کئی دن با اللہ رب العالمین عابد و صدیق جور کی یعنی یو سیزی تا حاصل ہے بالفرض ہے زبطہ تا دوئی ہے میڈیکل دے ڈاکٹری جوڑے اس دا ڈاکٹرے دا جوڑو لے دا پارا بتا سکے لسم کے با سینس بیا بے فیسی ہوگی دے فیسی نا پس بیا دا ایٹا ٹیسٹ ورکی ایٹا ٹیسٹ نا پس چکل دے اگر کامیاب کو نو بیا با سلور کالا دقا ڈپلوما و دقا دا میڈیکل لا ڈپلوما باوکی نو سلور کالا پس بیا تا ڈاکٹر شی اس دے ڈاکٹر ہے تمہیں قصور سیدو عجیس ہے وہ اول
میٹرکو بیا فیسیوا بیا سشیو بیا ایڈا ٹیسٹو بیا ہو پسی میڈیکل آگا سلور کال سبقو پدی باندے ڈاکٹر رہتا ہو رسید پدی یو سری انجینئر رہتا ہو رسید دا کشان چیزا او تا عابد گزار جوری گو او صدیق جوری گو نو دا آیت کرسین بطیری گو دا بوایو نو اللہ بمدی کرے مثال بکی شوئے انشاءاللہ نو سلورن نمبر روی فیدے دا چدا بدن کی او پینزم نمبر دا برکت فیدہ ہو رہا دی آیات القرصے کے جمالہ پنزوس کلمات سو پنزوس کلمات دی توی کلمات لکا اللہ دا یو کلمات لا دعا الہ دری اللہ لا الہ الا سلور ہوا نو چی دادا سشمار یو ہوا العلی العظیم تذی کنا دا پنزوس کلمات جوئی گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا دی پنزوس تو کلماتو پا بدل کی با اللہ دا ہر کلمی پا بدل کی تعالی اللہ پنزوس برکت دے سبحان اللہ پینشوی یار پینشوی پنزوس کلمی دی گنا توی اللہ دا دی یو اللہ پا برکت پا اللہ تعالی پنزوس برکت دے لا دیوی نو دا دی پا برکت پا نور پنزوس در کی نو پنزوس و لبیا پا پنزوس تو کی ذرہ ذرکا نو دوم رو برکتو نو با اللہ ستا کور ترو رسو ستا جن کے با اللہ برکت واجی ستا مال کے با اللہ برکت واجی قسم دی وردہ ٹو پا حدیث کی راگلی دا سنے ما حوالی باقی دلی گلی نقصی پینزما نمبر فیدہ دادا چی دا ہر کلمی پا برکت پا اللہ رب العالمین تعالی پنزوس انعام و پنزوس برکتو ندر گئی او دا شپکم نمبر پیورن پدیبم زلو خوچالی پدیبم زلو یخش پدیبم ایمان تازش حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نو فرمائی وی کم سری چی دا فرض بونز نباد دا فرض بونز نباد یوزل آیات کرسی وی دا فرض بونز نباد دی یوزل آیات کرسی وی او یا دادی چی توی زی سنت و پسی کم دو سار و دمازیگر پسی سنت بیشتا دما خام یا دماسکتن یا دماسمخین دی سنت مکل خو بہتر دادا چی فرض و پسی و آئے چی فرض و پسی دی آیات القرسی یو ظلوی قسم پخ دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی قسم می دید پر غور چستا دازل پدیبانی محکم شگواری رسول اللہ مبارک ہوئی دا دی موز دا پس دا ویلو برکت پسی بھی ویستا او دا جنت پا منس یو چیز حائل دی نورستا این بھی جنت تا شیوی دا یو چیز پاکی حائل دی آغا بطار آمنی گئی آغی پوری او آغا حائل سا شیر بیا وہ آئے چی چا دا فرض موز دا پس آیات القرسی بھی دا دا او دا جنت تر منز یو چیز حائل دی او آغا حائل چیز سا دی آغا مرگ دی سترگی دی پوٹی دل دی یو قدم دی پا دنیا کی دو انشاءاللہ دویل قدم بڑی پا جنت کی دی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ہوئی او دا دی یو دو برکت نور ورچی دا تا یو زل جوی شواروس کی دی یو زلوی یو زل نو دا پا نسائی شریف کی حدیث دی دا دیر اعلی فضیلت دی چکل دی دا یو زل جوی نو بالفرض جمال ساستا سار دیوی دی دا دا یو سار دا راوالا تر دا بل سارا پوری دا دی آیات القرسی نا اللہ رب العالمین یو فرشتہ پیدا کی او آگا پرشتہ سا چل کئی آگا پرشتہ دا چل کئی چستا سمرنی کے دیا غلبی کی او چتا نکن والو گناہونا کی گی انسان دی کی گی والو گناہونا غلب گناہونا لیا دو والو گناہونا کی گی نو چی دا کم پرشتہ ایلا دا آیات القرسی نا پیدا کرے دا دا کا پرشتہ ستا تول والو گناہونا ختم ہوئی دا یو پرشتہ اس پر پرز ہے ماتا ہوا تا پینزا وقت ہوئی نا اللہ پینزا پرشتی پیدا کرے پینزا پرشتی اللہ رب العالمین پیدا کرے او دا یو شواروز در آوالتا رب الشواروز پوری ستا اللہ رب العالمین اگر چول گناہونا دا کے پرشتو بانے بارے او ادب پزیلت ادا ہوئے چی بالپرس سار چاوی لیدا اس پا دا بس بخین موسکو انشاءاللہ دا جمعیو
نو چې د جمعې د سار دراواله چې چا د سار وي نو تر د بل مزه پورې به الله رب العالمین د هر قسم حوادث نو د هر قسم پریشانو د تکلیفونو نه به الله ما او چې د ماسبخین نه پس کیوی نو تر د مازیګر پورې او چې د مازیګر نه پس کیوی نو تر د ماخام پورې او چې د ماخام دا خو باقاعده په حدیث کې او چې د ماخام نه پس کیوی نو ماسپتن پورې او چې ماسپتن دی نو تر د سار پورې الله بده نه پد کی پینزو وینو برکت دی یو خو دخول د جنت ذریعہ جوړ شو بل دی 24 گھنٹے دا الله په حفاظت کې شو او لسم نمبر دا فضیلت ورو دا ډیر اعلی دی یا خدایا ستا سمر لوی رحم او کرم دی په مون باندې او مونږ دین سمر غافل یو یا الله من سمر غفلت کو یا اللہ من سمر استانا فرمانے کو یا اللہ پوٹی پوٹی شیطان دے اللہ زمان گو استاس و مخبرت اگا اعلان کی خو من بیان میں ورزو فائن تزہبون من کم خوارا والی اللہ بھی ففیفو الاللہ راش مند باندے مالا وصارعو الى مغفرت من ربکم تون دیو کے ذر والیوں کے سبقت والے دا اللہ لدا مغفرت او تبخنی اللہ پوٹی پوٹی ذریعی منگا جوڑی کری نو یو لسم نمبر داری چی کم سری دقی پینزو منزونو بسی وی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی اللہ رب العالمین اور دی دنیا نحو مون پونزو کنا یو زل کسا پسی دا اے دا من چا من سنگا دور دن دی جماعت کی ناسو یقین دا اللہ بزاتو کے قسم اکرم حانس بنی سل کالا پس پا من کی یو قسم دن دنی بنی سل کاله پس کوم نو دنیا نه یو ځل تک دی او بیا موږ د ټولو نه سخت لمحه تاسو ته غالبا پتیره کو پاره بل جنوی چې هغه ځان کا دان اوس په هغه په حدیث کې راغلی چې کم سری پینځه وار وخت دا آیات کرسی وای خدا دا خبره د مشتبهات نه ده یعنی زی تا توی مخو ممکنه دا گوره آغا سی نوی حقیقی بدا سی وی اللہ رب العالمین با اللہ رب العالمین با دا دی انسان دا روح دا پارا پخپل رازی اس پخپل رازی دا اس مطلب دانا چا اللہ برازی خود دا دی مقصد زمو علماء دا بیانی دا لگواره چه اللہ یو حدیث کی راگلی دی وی اصو مولی و انا اجزی بیهی وی روجہ خاص زمان دا پارا دا او دا دی جذاب زور کو اس دا طول اعمال و جذاب اللہ من لرا کئی نو دا دروجی تخصیصی ولو کہ اے وی دروجی دا تخصیصی ہوکو چی دا طول اعمال و جذاب خوب اللہ من لرا کئی خو چی دروجی جذاب را کئی نو پا یو خاص پروٹوکول باندے برا کئی یرونو صاحب دا طول نوزی پرشتی بے روح اولی خو چی کلتا نروح اولی نو دا اللہ را تک مقصد دادی چستا دا روح کل اولی نو دا پا یو دیر بی پروٹوکول کی پرشتی اسمان سر مقصد دادی دا دل سے پیدا شو یو لسما پیدا دې شو الله رب العالمین بستا دا مال ستا دا جان ستا دا اولاد ستا دا دکان ستا دا گاڑو ستا سو دا عرص الله رب العالمین حفاظت کی او حفاظت دا ہر قسم شیطان دا ہر قسم دشمن نا او دا ہر قسم دا ہر قسم آفات و بلیات او دا ولی دا ولی د دې یو وجه زبردست نقطه علماء بیان کړی دا په آیت الکرسی کې تاسو تمامې څو کلمې دي 500 دا کلمې او په آیت الکرسی کې حرفونه حروف لکه الله الله کې څو حروف دي ګورا الف دلامنا او یو ها هی چې تاسو ته هی وای سلور حروف شو الہ کې دو دي نو دا سے چھ دا طول حروف تراجمہ چھے حجی صاحب دا طول حروف تراجمہ چھے دا دی حروف و نرازی دری سوا و دیار لس حروف سمرا دری سوا او دیار لس حروف رازی اس دا دری سوا و دیار لس دا عدد دی دا اللہ تا دیر محبوب دی اللہ تا دیر محبوب دی ولی اللہ رب العالمین چکلا پا غزو بدر کے مسلمانانو لوی کامیابی ورکړو اغه کافران چې په زرګونو او وی وسری وسلی وی وسری اسونو وسری خانو توري وی زری وی دالونو اغه له 313 صحابه باندې شکست و دویم نمبر
پدې قران شریف پدې دیمه سپاره کې یو واقعا ده د جالوت او د طالوت. جالوت یو ظالم بادشاہ واقعا به ان شاء الله چرته بیان او طالوت داګه د پاره یو سپاسالار جوړته. اوس الله رب العالمین دوی ته ورشه د جالوت مقابله وکړه. بهر کې هغه واقعا خډیر لوی ده خو الله به یو امتحان دارا وسته چې طالوت سره ډېر لوی لشکر روان شو په زرګونو او اقوا تعداد درې لکه کسانو سره مقابله وا. خو الله په دې یو امتحان دارا وسته چې یو نیر به تاسو لراضی او په هغه نیر باندې به اوبه نسکې اوبه به نسکې او کوسکې نو صرف یو چونګ بسکې یو چونګ او چې چا وکوسکې ډېرې بس هغه به د جهاد نه پاتې. دا تقریبا لاک کسانو یا سلویت زر کسانو چرا روان شو نو گرمی ډیر زیاته او چې په دریاب را لیل بس شنی خیٹه پی ور پی ور او طول او بوسکلی او دزان شناسو دا جو پل او چې کم آغا چیوی نبس که نو چې آغا تعداد دیخوا کرتا لیوتا او دا جهاد دا پاره بوتزان سرا ناغا صرف دری سو دیار لیسی پا آغا دری سو دیار لیسو بانی اصدا ورا پا آغا دری سو دیار لس کسانو باندی دری لکا فوج تا شکست وان دا پا قرآن کی دیگواری دا دا قرآن واقع او پا حدیثو که دا سی رازی چیو بل لخکر بل چاگه تاوی دا امام مهدی علیہ السلام دا با رحمه اللہ دا با رازی امام مهدی رضی اللہ تعالی عنہ حکم و تویق علیہ السلام و تینیک انسان دی دی با رازی دا قیامت پا علامو کی او دی با یولوی لخکر با یغیر با شکست ورکی طول کفار برا جبش او دامیات ساتے چی دا امام مهدی علیہ السلام لخکر با سوم روی صرف اگر سر با دری سو دیار لسو کسان صرف او پا دی دری سو دیار لسو کسانو بانے با آغی عظیم لخکر لدی شکست ورکی دا پا حدیث نو دا دی دری سو دیار لسو دا عدد سشی دی دا دیر بختور دی دا دی کامیابی ترسی دا یا تن کرسی حروب ان دری سو دیار لس دی چی دا دری سو دیار لس سریوی دا دنیا یو طاقتم تا تسوی شوی زمان دا خبر اغا مقصد دا ستا حفاظت پا اللہ کی دمال حفاظت پا دی دولات حفاظت پا دی او اے دا دی مال او دا دی اولاد اغا حفاظت مسلمان رسول اللہ مبارک واقع خبر پا آمننا و صدقنا مسلمانان سکے مومنان سکے چی کافری منی و کافر اعظمی منی چی داغن اگوی کافر پا مخد کائنات کی نشتا اغم دا دی خبری تصدیق گئی چی آو ستا دا مال با اللہ دا دشمن نا دا ضررناک نا اللہ بلکل محفوظ سار کافر اعظم اگر سوکتے نو یو واقعہ دیکھ پا حدیث اگر آگلی را وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا دا صدقے دا صدقے فطر دا دا اختر پورس چکم صدقے فطری دا دی دا غنم والا رالی او روجی رالی او صدقے فطر کی برونو یاد ساتے بہتر دا دا چی سلی روجی ورکی غنم ورکی دا مک پیسی خود دی دا وجی ورکی چی سبولو پسی کر جو زمان دا دی مل دا غم داسی چی غریبانانو تا دا پیسو ضرورت نور کو تاسو دی اللہ حرمین و مبارکینو تا بوت لیکی او روجہ کی چرت علالے نور روجہ کی عرب اسم دارو جی ورکی صدق فطر کی اس کی ورکی قجوری ورکی او دا بہترم نو دق دا قجورو درو جیو او دا غنمو دا فطرانی راجہ مش رسول اللہ مبارک ویدہ بتقسیمو ما خو ابو حریرہ تیوی لاکھ شرط قدیبانی سوکی داری سوکتا نقصانو نرسی تب سوکی داری ابو حریرہ ویلی رکھا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دشپی سوکی داری تناس دی دیکھ اسی او بابا را گئی چھ بابا را گئی اس بوجھے لگیا دا و سرید دا غنم و دا روجی پٹی بس دکلکو نیو دا ناس دا وی دا سکے دا خود مسلمان او دا تا پٹے اور اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با مشکات مبارک بدا حدیث دے گوارے وی کلک نیو نیو وی چھ کلک نیو نیو وی سوی زاری گانی شورو پی چینی محتاج وعلی عیال زدیر زیاد محتاجی مو بچی می دیر زیاد دیر تنگ دست مو ستا دیر در تراغلی
او بس علم دا ننا خما رسول اللہ مبارک لے موزا وی دوم رمینہ تونے اکلی بس پریمی خود فخل لے تو نو پریمی خود مائی جی بس منہ او غلیب و نکل پریمی خود سر رسول اللہ مبارک ابو حریرہ لے و سر ملو شو چھے ابو حریرہ ملو شو ابو حریرہ وی قلو بس لال او مال محفوظ سیونے وی ہو قسم دا اللہ بزاد تا حدیث قاضی وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو حریرہ تا وی چھے ما فعلا سیرو کالبارحا بیگانی غل سر دس چلو و یا رسول اللہ پتا خو زمون دا مخ کنا ایمان چھے تا دا اللہ پیغمبری خدا دی خبری پتا خو زمان خزی تم نلگی بچو تم نلگی سچے اللہ خبر کی پا حقیقت کی پیغمبری زمون گا ایمان پتا دورم زیاد چھو و یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیر مینتیو کپری میں خود و یا خضا ابو حریرہ بیگال با بیا رازی بس ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھے دا ورد بس خی و تزان مکمل تیار کر جو اس رالی نو اس سم برابر بس سکاکا بیا را چراغ اولا گیا شو غنم را ٹولی بس بیا دکلی کولی وی واللہ کو اس پرید اسو دے والا بوزم دبیا زاری گانی مینت زاری گانی او دا جلا گانی دے شروع کلی یرو یا ابو حریرہ وی بیا دے پیرا حمر آگی بس پرے میں خود وی جی میں پرے خود سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راتا وی چی بیگانی کا سر چلو کو یا رسول اللہ بیا دے وی بیگانی با بیا را نن بیگانی با بیا را بس ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی چھ دا پیغر راگ نبور بابس گیرے او سوٹ سوٹے او تارا تب امانا سنگا زی دو دیر جالا گانی دیری مینت دیر زاری گانی اکڑ خواگوی ننن ندے بچ دی پا دی ناکام شو نو ابو حریرہ تا وی وی ابو حریرہ تا خمی نپری دی خوی او سودا دا سرکو او سودا دا دا چی دا دی تن لاسوی غل لراغی غل راغی لگیا شو دس یو کلمات تا نخیر چی یواز و دی مال نا چی ستا دا اولاد ستا دا پور ستا دا دکان ستا دا ارز سبا اللہ حفاظت کی آغا کلمات چوئے خو اللہ بیرتے چی پریدی بامی ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی دا ووری دلنو دا سی لکلی نرم شم اولی ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ صحابہ دا علم شوقیان دا علم دیر گیا شوقیان چی دا علم خبر برالا نبا پا اولاد و نبا پا بچو ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خو دا علم سم شوقینو کن اخو دا رسول اللہ مبارک لمن ندا پریدی ووری کنے جمال استاد در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر طول زندگی چی مسلمان چی سمرتی رکلی دا دو نیم کال دو نیم کال او دام یاد ساتا چی پا تمام صحابوں کی در طول نزیاد احادیث ددن نقل 5375 احادیث ددن نقل او وقی سمرتی رکلی دی دو نیم کالا دو نیم کالا وقت صحابوں پیدا سے لکشان اعتراض شان اعتراض دا خطا پوسی دکھو وی ابو حریرہ وقت صرف دو نیم کالا تیر کر اور روایات تا لڑیر نقل دا والی اوہو ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ نو تصوی وی ایدم دینی منووری صحابوں انصار تاسو ٹھیک تدا اعتراض فموکا چی ما احادیث دیر نقل کری دی خو زمان دا رسول اللہ مبارک اللہ من چر تم نے دپری تاس بلالے پٹو تا دکانو تا جائز بزدورے وی ما رسول اللہ مبارک اللہ من ندپری خی او چھ سوک چا سر دیر سات تیر کی نو داخل ہے دیر سیز دکی دیر سیز دکی یو سری دی او بار بار رازی محبل تا ترجمو تا نو دیر سیز دکی یو سری دی نرازی ویمات دی تا ندی کا تا او دویم نمبر دا چھ ما لوگی تم ندی کا تا ما تن دی تم ندی کا تا ما شبیت ہم نے دیکھتا لے و ما روز ہم نے دیکھتا لے اور انہوں نے قصد سے دا حقیقت تو صحابوں دا دور کی صغیر آیات حق حیران پاتی شیخ ابو حریرہ وی وی منگ زبر بے ہوش شو نوی خلق فرال بے ہوش بو نوی پدی سٹ پاندی بے زورو نراکو چا با دا خون نیولی اچت بے اکڑا نو خلق باوی وی اے وی پدی مرگی راگی یقین پا خودیو کا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قصد دیکھو دا بمیر گیو نویسا چلو ویدا بدا لوگی نبا مدا چلا شو یو قجور بے راواگشت پاگی با دو قجور با نبا دری دری صحابو وقتی دا سیدہ لوگی وقتی نوی ما دیتا نیدی کا تلی ما زکتا علم دیم نو چاگتا بدا علم خبرو شو
نا خو بیا پدې نو خو بیا د مال او د جان او د اولاد نه ارسل ورتیر بس وی زپر ادم د پراته وای وی خابو هريره وره چې کله د شپې سملی کله سمال پرې دی کله دکان پرې دی کله پټ پټې سجدت اخواکی پاغی باندې آیات الکرسی وایا ستا د دې مال نه فرشتي راشو یو مضبوطه قلات کو د دنیا یو طاقت تاسو شنه شوی وی با زدا خدای راته زبردست چیزو په سر رسول الله صلی الله علیه وسلم لا ابو هريره لار مخ کی خبر می شي کولی داسې حجي صاحب بیا د پلار مخ کی خبر می شي کولی ولی اغه عظمت د دزله تراغه او بیا د پلار د خلی نه خبر او تی نیوی چې نه کمال اولاد او بچی بیا په مخ باندې ولی دا په اصل کې د پلار عظمت دی یا په علماء سره خلق مين ساتي نو دا علماء مين علم چې د عالم هغه عظمت د پزل کې وي نو بیا دا کې عالم مخ کې دی مخوینو دا باز خلق خدای پاک دی دا وی حیا او عزت او ساتي او الله دې خوشاله کی چې مونږ وینو نو نسوار به راځي چې زر به پټ دا ولی د پزل کې زما یا د بل عالم یا د بل عالم عظمت دی لوی ای دا چې یاره دا زموږ استاد دی دا زموږ امام دی نو داغه مخ کې نسوارم نه چې زاد دی نو دومره خبره رښتیا کړې دومره خبره رښتیا کړې چې دا بالکل حقیقت دی او چې څوک اوس ته زوې چې څوک په خپل مال په خپل اولاد په خپل جان په خپل دکان په خپل پټي په خپل بزنس چې سستا د لاس دلان دی جوته چې حفاظت وشي چا په آیات کرسی وی بالکل الله د دې مکمل د حفاظت ذمہ وای وی بالکل رسول الله مبارک ابو هريره ته وی وسوسه وی یا رسول الله نمی دې په جندلې وی دا د جهان کذاب ترین مخلوق سو کو دا وی شیطان او شیطان اگر چې دا شیطان د خبره صحیح کړي دا موږ د پاره دا شیطان خبره به دلیل نه وي رسول الله مبارک چې د دې حفاظت موږ ته پاره دلیل لگا دی خو دې پورې میرا توی چې د دې هغه د حفاظت هغه یقین خو مسلمان پرې د چې کافر شیطان وي نو چې کوم شی شي تاسو نه شیطان نو هغه د برکت سیز دې کړه هغه د عظمت سیز دې کړه هغه د مقام سیز دې کړه هغه د مرتبه سیز دې کړه نو چې دا دی وی د ټولو نو چې زمونږ د پاره دا چې ستاسو الله رب العالمین ته پای وی دا شیطان غلیم نه کولا خدا شی به برکت کو دګي نه به برکت وي نو چې ارسل باندې ته دا وی دګي به برکت دی یو د دې با الله حفاظت کوي دا یو څو فضایل ته ما بیان کړو رونو دا ولی دا دومره لوی عظمت آیات القرسی له الله ولی ورکړي دوه خبرې یاد ساتي دګي اول الله رب العالمین دعوه د توحید کړي دا چه سیو یو دعوی مضبوط کړی دا الله لا اله الا هو او بیا په دې دعوه باندې لس دلائل ورکړي چه سوالی یو نو لس صفات الله بیان کړی اوس دا لس صفات رون دا الله دا لس صفات نه ګوري یو خبر دا زه احتیاط ساته دا الله دا لس صفات دا الله صفات داغي انتها نشتا زمون ذهن ډیر محدود دی زکدا سو صفاتونه الله په قران شریف کې بنت بیان کړی دي نور دا الله صفات یو یا تاسو په دې قران شریف کې راوالو په سورته لقمان کې دي دا یا داسې دی وره تا ته بدا الله دا عظمت پته لګي صفات ته بیا وې پته لګي الله په قران کې وی ولو انما فی الارض من شجره اقلام والبحر يمد ولو ان ما في الارض پدی تمام کائنات کے اللہ وی پدی تمام مزبک چ سومرو اونی دی جمال د حلیم آباد اونی نه یاد نه د عثمان زونی یاد نه د چار صدی نه د خیبر پختونخوا نه د پاکستان نه د برای اعظم ایشیا اللہ وی پدی طول دنیا کے سومرو اونی دی دا اللہ وی سورۃ لقمان کی آیات تے وی گورے بیا پدوی مرو پدی لوم بیرو کو کی دی پدی لوم بیرو کو کی دی د سورۃ لقمان ولو انما فی الارض من شجر د دې ټول دنیا د اونو نه کو قلمان جو سش جو شي جواب را کې سش جو شي قلمان جواب را کې دا خبره دا کی دی سری د چستا سو پدی زل کې دا الله غ عظمت کی زما مقصد صرف دا دی د دې تمام اونو نه قلمان جو شي والبحر يمده
او خیالی نه یاده نستاد ادب یاده او نه اباسین یاده د دې ټول دنیا سیندونو نه سي جوړه او دا ټول مخلوق انسانان او پرشتي لګیا شي او دا الله صفات شي انسانان او بسوک پرشتي پرشتي دا په خپل سمور دي نش شمیری نش کولی دا ټول پرشتي لګیا شي انسانان جنات او دا الله صفات شي ګیرو قسم په خدای الله په قران کې وایي چه دا قلمونا بیورس ختم شمشی قلم دا سکل نکل کی ختم شی بیا تازه کی بیا لکل کی بیا تازه کی دا دی طول دنیا دا اونو قلمونا بختم شی سی بختم شی اللہ اکبر دا کلمہ ما سر لگو آئے ما نفیدت کلمات اللہ ہو آئے ما نفیدت ہو آئے کلمات اللہ اللہ وی دا قلمونا بم ختم شی دا سی بم ختم شی زمان صفات پا ختم شی اللہ اکبر سبحان اللہ وائے سبحان اللہ وائے سبحان اللہ وائے باقی دا ہر عیب نا پاک دے اللہ وی ظلمہ کلمات پا ختم نشی زدہ دوم رنوی صفات و مالک اے رو نو دا صرف دا لس صفات نیدی گوارے خوکوزے میں تاسو دا لس صفات میں ازدہ کرو زین دا اللہ نبا علاوہ بلچا تا سجدون لگا زین دا اللہ نبا علاوہ بلچا نا حاجتو نوان لے زا اللہ نبا علاوہ بلچا تا سوالو نکے دا اللہ غا عظمت پستا سلو کی گینی نرونو دا صفات پمونگا ازدکو اول بد اللہ دا توحید دعوکی اللہ لا الہ و لائق و بیابا پی لس دلائل بیانی اغلس دلائل سبی و غلس خبری سبی اما انشاءاللہ اند جمعہ کے بیان و ختم دے و آخر دعوانان الحمدللہ رب العالمین درو شریف ہوئے بشیر کعبائی بیمار ہے اس کے لئے دعا کریں اللہ رب العالمین دے والا صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ ورکی علم گل استاد دزل بیمار دی اللہ رب العالمین دے ولی صحت ورکی دے گل رنگ کلی اللہ رب العالمین دے ولی دا خپل خلی اللہ دے دا دعا کے اللہ زمان حال باندے رحم کے اللہ زمان گناہونا معاف کی